اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زیم ستاس ورور ستاس و ملگر عبداللہ دا اینن نیوز مردان دا طرف دا وقتی موجود یو پا تخبه که او نن مونگ سرا پا دی خپل پروگرام که زمون ملمه دی ندیم شاہ خان ایڈوکیٹ چه سماجی او سیاسی شخصیت تے دا ستارو مختاج نه دی او دوی دا پاکستان تحریک انصاف دا مرکزی ایگزیکٹیو کمیٹی ممبرم دی او دا پاکستان تحریک انصاف لیبر ونگ ضلع مردان دا رولر دا دی صدرم دی او دا تخبے بار جنرل سیکریٹریم سابقہ پاتے شوی دی. دوی سرا بنن پا مختلف امور باندے لگا سیاست پا والا سرا دا مزدورانو تا چکم مشکلات تی او آگوی چکم مسائل دی داغے پا والا سرا او دا لیبر وینگ کے چکم تنظیم سازی دا داغے پا والا سرا و دوی سرا خبر اترے کو وکیل سیب تا استا پا دی خپل پروگرام کے پا شرکت کولو باندے خوش آمدید ویو ہر کلے رتا ویو اسلام علیکم. میرا مہربانی. وعلیکم السلام. وکیل صاحب پہلے تپوس پدن داو کما چی سیاست تا تاسو سنگ را لے ستاسو ہو والد سے پیپل پاٹے کے ان تاسو بی ٹی آئی تا سنگ را لے دا کے بارہ کرا تر خپل خیالات و اظہار ہو کے جی سیاست خو چونکہ مشران ہم پدی پولیٹکس کیو دا خلق دا خدمت تا پارا دل تا کیو بس داغوی دا خدمت آغا جذبم لی دلے و قتلی مو چی دا غریب و خلق و مرگرتیا کولو و داغوی سر دا امداد کولو اللہ سنگا خلق و لسلہ ورکی بس پاغا نقش قدم روانو. والد صاحب ہم چونکہ پیپلز پارٹی کی ہو آغا خود آغا پا لائف مانے آغا آغا ٹائم کی چونکہ بے نظیر شہید شوا او دا بٹو نور سوک ورساو کے سوک نو مرتضی ہم شہید شو سو کننو آغا بیا پخپلا مانی ہوئی چیر دے ٹائم کی آغا چکل آغا جوندے ہو 2010 خبر آدھا آغا چیر را روان وقت با پا دے ملک دے عمران خان یو خیار سڑو آغا پخپلا مانے مالا دلتا جلسہ اکلا دے میلے گراؤنڈ کی پخپلا خوران اگلے خو زما شمولیت دل تو کو اسد قیصر او شاہ پرمان دا اوس چ گورنر دے او عارف خان راغلے او کوئی سبب ما شمولیت کو د پلار پر جون مان. مہربانی جی. بل سوال ودن جی دا کما چې دا تچون کتا سودا لیبر وینگ صدر ام یینو دغه بارہ کې یونین کونسل او پساتہ باندے او دا تحصیل پساتہ باندے تنظیم سازے س پروگرام دے دغه بارہ کې را تخپل خیالات اظہار ہوگی. لیبر ونگ خو چونکہ منگا خو مخ کیوم تحصیل تغبئی کی اور ڈیر مضبوط تنظیم جوڑ کڑو تکڑا تنظیم و زما پا خیال مانے او دا ورکر تنظیم و دا غریب و خلق و آواز تنظیم و چملک واصل صدر ہو شاید سیراج جنرل سیکٹریو خو چونکہ بیا دا مردان دو حصوں کے تقسیم شو اربن او رولر کے داغے پہ وجہ مانے آگا تنظیموں نہ ختم شو نو اس پما خیال نے عرض یا دو کہ دوبارہ تنظیم سازی کی خو زموں آلموسٹ و مقع تنظیمی ملک صاحب زمون پریزیڈنٹ او شاید سراج پہ ان شاء اللہ تعالیٰ زموں جنرل سیکٹری او بیا باغوی فردر چونکہ بیا لاندے پہ یونین کونسلوں کی داغوی اختیار دے چاہے بسنگ یونین تنظیموں نے جوڑائی نہ ان شاء اللہ تعالیٰ زماں امید دے چاہے دوانا کارکنان خلق تھے تکڑا خلق تھے اغوی بپ ٹول رورر کے یو مثالی پارٹی اسٹرکچر جوڑائی ان شاء اللہ تعالیٰ ورکران لبا توجہ ورکے ورکران وزان سرا رائے وزے کو اور پاکستان تحریک انصاف لیبر ونگ بھائی مضبوط قوت جوڑو مردان کے. مہربانی جی. بل سوال بدن جی داو کم مزدور طبقے تا انتہائی سخت مشکلات تھی مالی مشکلات موت دی کودل تدا رحمان کاٹن مل کے دا مزدوران دی دا دغنے عشتی دی دا ملنا دغ بارہ کے تاسو مزدوران و دا حقوق دا پارا دا دے پل پلیٹ پارم نا او سپورے سکڑی دی جی منگا خو ہمیشہ منگا خو مزدور دیتا ہوئے چے یو خو پدے داغڑ گٹ انڈسٹریاں چی پداغ انڈسٹریاں کہ آگ اخبل مافیا تنظیموں نے جوڑ شوئی اخبل مفادہ دلی منگا خو مزدور دیتے ہو چا گاڑے والے دا چابڑی پروشی دا چنچانو والے پدے لارو کے چیز ناستی دا شکرو کے دادا خرسائی دا روزانہ ڈیلی ویجز چیزی دا مزدوری کئی داغے تا زمون زیادہ تر خلق مزدور ہوئے زمون زیادہ تر واسطم داغے سرے آگے دا پارا خو منگا ہر ٹائم دل تک کمر بستئی ولاڑی آگے دا پارا سو پر تاسو دل تقبئی کے دا یو انڈسٹری دا رحمان کاٹن مل ادے خبر ہم اکڑا دی دا مزدوران صحیح شراغلے و داغوی دا سیلریز دے لاک ڈاؤن داغا پوجا کووڈ 19 پوجا مانے درے وائرس پوجا نمنگ تلی ابا قیدا داغے دا مینیجنگ ڈائریکٹر سرا داغے سپرنٹ سرا ٹول سر زم ملاقات شو اغویل سیلری نو اور کولا اگر دو میاش تو اغم پہ بولا ریلیز کلاگا او کم کسان چی اس ٹیو آگے کے کافی حد پورے چکم دے واپس واغ اصل خود داغوی دن ناگا تا
تاسو ته ویل کنه هر ځای کې خپل لیبر خلق استعمالی تنظیمونه استعمالی مزدوران استعمالی یا نو سبا کې دا غوی هغه انټرنل پالیټکس ته نو موږ کوشش کوو چې دا غوی دا غوی انټرنل پالیټکس نه بالاتر د مزدور طبقې سره چې څونه زمونږ نه کېدې شي موږ مخکې موازو چت کړی دی بیا به ان شاء الله تعالی اور لګو. مهرباني جی دا تخبه بار دا اوس چې حال یا کم انتخابات شو سالانه دغه پارا کې راته دا خپل خیالات او اظهارو کې چې دا انتخابات چې کم شوی د دې نتا سو سمره دا پورې مطمئن یې خیر جی تقبئی بار انتخابات خو لوی ڈراما ڈرامائی صورتحال اختیار کرو چونکہ کچھ پرسنل زما پرسنل اوپینین زما پر خیال زو اوسم قانونی د تقبئی بار صدر چونکہ آگاہ حالات و مطابق آگے یو سو ریزنز دی گورا یو خو پا 2000 مارچ کے چکل منگا کاغذوں نے جمع کول نو ما زلاڑم بار کونسل تماتل تے اسو مشران وی لیر وستا ایچ کم دے چکم زما مخالف پارٹی ان والو او زما پارٹی کی میو کس نیم مات وی زلاڑم بار کونسل تما بار کونسل نا او گی مالے سر کول را کو چنا ایچ خوا تک ال دے استا برابر دے تے الیکشن کولے شی بیا دوی چرتا دغت دغ کڑو بار کونسل تا فون کڑو چر ایچ سما سلا دن دا بار کونسل لا سی پروف ما تا اس دا خو بار کونسل والا بیا پ د دوی د ٹیلیفون نہ بس 25-2 مانی یو سرکولر ایشو کڑو تغبے بار تھا اچھا اگر تغبے بار دو گرے دا تغبئی بار ریسیو کرے دے 14/3/2020 مانے مارچ 14 مارچ مانے تغبے بار چکم الیکشن کمیٹی ہوا اگی دا ریسیو کرے دے کے پی کے بار کونسل دا شے صرف اور صرف دے دا پر رہ لے گلے بیچارہ الیکشن ایک چکم دے اگر ندیم شاہ برابر دے اور دے کے 8 سال دے دو گرے 8 سال پکی دے دا دے کلیئر کٹ لکھ لی پکی 8 سال ایج دے دا دے نزد دی تاریان ام چې 14 تاریخ مانے الیکشن کمیشن 14 مارچ مانے الیکشن کمیشن یو سرکولر ریسیو کرے ریسیونگ ایم ورته لیکړی او دستخط ایم ورته کړی دی صحیح ده چې هغوی دا ریسیو کوي 14 تاریخ مانے او په 18 تاریخ مانے بیا ما ڈسکوالیفائی کوي نو دا خو دې مطلب ہے چې دا خو ما سره یو قسم نه زیاتې شوی دی زه زما خپل پرسنل پوائنٹ آف ویو دا چې دا ما سره زیاتې شوی دی بیا چې زه الیکشن کمیشن وغوښتم عدالت هغې ما ته ویل چیرا ستا ایچ کم دے دس نما و تلمال خو بار کونسل یو شی ویتا بل سراوڑے شی نما و تلمال خو بار کونسل یو سرکولر را کڑے دے اما تر سولے در کڑے دے بل خو زسن شم راوڑے بس اگوی مال یو اگوی مطابق زمان ایچ برابر دے زوز دیتا ویم چی کلا کے پی بار کونسل منگا دا اگوی تہ دلان دے الیکشن کو اگوی او سرکولر الیکشن کمیٹی لرو لی گی دا الیکشن کمیٹی دے چیئرمین اور ٹول ممبرز انکلوڈنگ زمونگم چی کم ریپریزنٹیٹیو التناستو لکا دا تحریک انصاف لاول خود چیئرمین ریسپانسبلٹی دے چاہے سرکولر ٹولو ممبرس کے سرکولیٹ کی چاہے وہ گھوری اور بیا ٹولو ممبرس دا ریسپانسبلٹی جڑی گی چاہے کم شیر آگل ہے چاہے پراپر اسٹڈی کی چاہے داسے چل دے زما پہ خیال لاول نے زیادہ خما سردی زی کے شیو چاہے اس بیسا پہ ایج دا مانے ڈسکوالیفائی کرم بیا منگا کے پی بار کونسل تلاڑو کے پی بار کونسل زما کا چکم ماں ریڈ کڑا واقعی برقرار ہو ساتھ اگر نور دو چکم ہوا زما پر ڈر ریسپیکٹیبل دی سینئر دوانا پرمان خان و نواب علی خان زما ڈر قابل قدر دی خو چونکہ داغوی آگا اپیل چیل تو آگا ڈسمس شو پر لیگل پوائنٹ آف ویو سر لگا یو شیز دا پارے یو قانون موجود دی بس آگا قانون فرض ہے کی آگا تم ڈسمس اگی بیا لاڑل پاکستان بار کونسل تم داغ فیصلے خلاف حالانکہ زب آگے خوشحال نمنرے پتا زمن کی اوکور دے بار او پدے کہ بس منہ خپل منس کی داغا پکار دے دونوں لڑے واپس اتل نہیں دی پکار چل تو لاڑ ال تما سر سار کے عمر گرے ملاؤ شو اگما تو ال سکے دلتا میں یار غشان زمون گیو دا غری اگے لڑا غلے اے خو پیسہ لشے مل سنگ پیسہ لشے وے چہرا خو بس الیکشن میں دوبارہ کئی نو ما سو خند زلان دے راہ لما لان دے زمون دا پارٹی او ریپرزنٹیٹیو اگم تلے ولتا غتم مو ویل مے یار اگ کس خود سی وے او پرمان خان تے مون ویل کس خود سی وے خو بس خاموشی اختیار کلا چنگ دا کوئی پر انٹرسٹ کے باغ شینو بیا چې کله دغه شون دا د پېښور های کورټ بار یو سابقه صدر دی فیاض نومې دی او هغه فیاض دا ټول هلته کې دا گیم برابر کړو سیټنګ یې کړو چې دا به دوباره الیکشن کوو دا سټے او دا هر څه دغه په وینا مانی شو زما پرسنل پوائنټ آف ویو دی کېدای شي زه غلط یم خو زما پرسنل پوائنټ آف ویو دا دی چې فیاض زموږ سره دې معاملہ کې ډېر زیاتې وکړو هغه دا شی نو پکار ټول کے پی کے الیکشن هغه زموږ الیکشن سټے کو دلته کې او بیا داسې خبره وکړه چې کله ارګومنٹ سو شنو خو لیگل شو لکه یو لا په کے پی کې ده نو عقل لا په پاکستان بار کونسل کې بمی کنه داسې خو نه چې پیښور کې یو لا ده اسلام آباد کې بل لا ده هغه شیخ مق یو شی خو هغه هلته چې کله ارګومنٹ سو شو هغه ارګومنٹ سم عقل یو قانون خامخا به هغه دغه کېدل دا غي نمخ کې ګوره چې بیا ارزو شو بیا فیاض ول چیر بس تاسو خیر ده کنسنس سره الیکشن وکړي او بس مونږه سم دا پیسې لکه تاسو الیکشن وکړي
نو صابر خان راته ویل چې موږ کنسنس را الیکشن نه کو تاسو فیصله وکړي. نو زم په هغه ډېر خفه وم چې دا څه کوي دا فیاض دی خو لکه خو این یو وکیلان د هغې نه مخکې بیا داسې چلو شو چې زیارت ورځ وه دلته زمونږ الیکشن کمیټه یو نوټس سرکولیټ کو چېره چونکہ کے پی بار کونسل فیصلہ کرے دا یو ندیم شاہ پات شو بل سوک نشتا لہٰذا دا زمبا صدری بیا جمعے پورس دوی دا بارہ یوے بجے پورے ٹائمنگ دا کورٹس آگا پورے دوی سسٹم نہ ہو رہا اوڑے اس شے نہ ہو رہا اوڑے یو میسج سرکولیٹ کو آگا میسج ما سوسم موبائل کشتے زے ایز اے پریزیڈنٹ نامینیٹ کلما کمیٹی دوی چ پرمان خان نواب علی خان چکل پاکستان بار کونسل تلو نہ آگوئی ز پارٹی کڑے پاگے کی نہ آگوئی زما پاگا پریزیڈنٹشپ خلاف راغلی دی اور نہ آگے کے سسٹے راغست ہو اس شے نو لکه پاکستان بار کونسل هولی ان سولی ما سره دغه ځای کې زیاتې کړي ما سره نه بلکې سم درې بار سره کړي دا نو پکار ما سره بیا دغه زیاتی خلاف ما سره ولارم چې زه تلې های کورټ ته ما په هغه سټیر اغسته خو ما سوچ کوم یار زه د وکیلان صاحبان په امتحان کې نه چول غواړم دا زمونږ یو بار دی زمونږ یو کور دی په دې کې یا پرمان خان صدر یا نواب علی صدر یا هر څوک چې صدر یې بس یو خبره ده هیڅ خبره نه ده لہذا ما د خپلو مشرانو د عزت خاطر ده د بار د عزت خاطر ده د ملګرو په خاطر باندې زه وړه لان وړم دغه ته بیا الیکشن کمپین سٹارٹ شو بیا انفارچونیٹلی تاسو ته پته وه ماته وایرس افیکټ شوم د هغې په وجه باندې زه کور کې دننه دغه شوم کمپین مقم راته ملاو نه شوه خو زه دا وایم چې د بار الیکشن د تقبی بار نه بار وړل نه دي زمونږ یو ډېره ښه رورولي ده دلته کې یو ښه دغه دی دې کال له پرمان خان صدر شو بس مونږ دغه سره ملګري ټیک ته خو زه د پاکستان بار کونسل نه په دې شیز باندې ډېر سخت ګیله مند یم او دلته هم تاسو ته ما دا شی وښودو چې دا راغلی دی او زه دلته یو قسم له قصدن آمدن بزو یم چې زه ډسکوالیفای شوی یم صرف په دې وجه ما ګناه صرف دا وه چې زه ینګ وم لکه په دې وجه باندې او زه د تقبی د ټولو وکیلانو د سینئر د جونیئر د ټولو شکریا ادا کوم چې د هغې باوجود زه عموم نو مالې دونه تعداد سره اوټ را کړی دی دا زما یو ډېره غټه فتح ده چې په دونه کم ایج کې ما ته دوی اوټ را کړی دی او دا زمونږ بار دی چونکې په دې کې مونږ دغه نه پیدا کول غواړو په دې وجه زه پشاور های کورټ ته ملا نړم پریټ کې زه وایم زما دا پوینټ آف ویو دی چې دا بار زمونږ یو رورولی دی دلته یو کورم دی او چې صحیح انشاءالله دلته کې به کوو زه د اپیلونو په حق کې نه وم بس چې څه دلته فیصله وشوه هغه ټیک ته او دا وکیلان زما وروڼه دي نن یو صدر دی سبا او بل صدر چې څوک هم صدر وي مونږ به انشاءالله تعالی د هغه په شام باندې ولاړ یو ښه مضبوط تغبی بار به یو یونټ یو دغه یي انشاءالله تعالی وکیل صاحب بل سوال بدنه دا وکړم پر تخبه کې چې کله دا باران وشي نو دا باران د اوبو په دې سړک باندې بیږي او د خلکو ته ډیر زیات تکلیف وي چونکې دې نه مخکې صوبه کې ستاسو حکومت پاتې شوی اوس بیا هم ستاسو حکومت دی نو دې مسلې ته دا زمونږ چې دا کم صوبایي اسمبلی ممبران دي د قومي اسمبلی ممبران دي دا خو ډیره اهم مسله ده دې ته دوی ولې توجه نه کوي دې باره کې راته را خپل خیالات اظهار وکړي یہ سو پوری صوبائی گورنمنٹ خبر رہا صوبائی گورنمنٹ پل کافی حد پورے کوشش کرے دے چکاروں کی اور کافی فنڈ ترشی گورنمنٹ کے لگو لوں او سم کوشش کے خدا ہولی اینڈ سولی ڈیپینڈ کئی داغذے پر ریپرزینٹیٹو مانے مینس ایم پی اے مانے او ایم این اے مانے تقبئی بدقسمتی دادا چدا یو لاوارس شہر بزدی تو یما ددی زگین خلق پاس کی گئی دلتنا سات آٹھ ہزار اوٹ والی او دا باہر نہ راشی نو زاست دعویم چز ال فار ایگزامپل زه تغبی نه پاشم زما زړه به چېرته غواړي زه چېرته کار وکړم خو زما زړه به دا وایي چې زه تغبی کې کار وکړم دا زما کور دی کنه نو دغه شان چې یو سړی د بل ځای نه پاش شي نو دغه زړه هم دا غواړي چې زه په هغه ځای کې کار وکړم غم خادي هلته یي مړی ژوندی یي هلته کی نو چې د بار نه کس راشي نو خامخا به تغبی دغه غواړي باقي چې زمونږ نه سونه پرسنلي ایفرټس کېدل ګوره تاسو مین نوټ خو دا تازه سره شم ویلی خو ټکر روډ باندې مونږ کافی کوشش کړو چار کروڑ روپۍ مو له منظوري کړي هغه یو مثالی روډ مونږ جوړ کړو تاسو د هغې سونه باران نو شو کنه سونه به کیږي تاسو ټکر روډ ته چېرته هم لاړ شئ ایمانه به چېرته تاسو یو څاڅکي اوبه ووینئ ځکه چې د هغې ډرین مونږ ډېر زبردست طریقې سره جوړ کړو بالکل داسې روډ او پراپر ډرین غړ غړ ډرینونه سلور سلور پټه ډرین هم جوړ کړو د هغې لایټس او د هغې هغه هر څه مونږ ښه مزیدار وکړل او مونږ خپل پرسنل ایفرټس باندې وکړل او خپل کوشش هم وکړو باقی چې دا کم دی نو چې یو ځای د یو کلی مشر نه یو پلار نه دی یو کس خو یتیمی که نه د پروونشنل اسمبلی ممبر مثال خو پلار یا مشر روري نو چې د یو ځای هغه نه نو خو بس هغه یتیمی نو زه به د مستقبل یتیمه ده فی الحال بس الله دې به دوی رحم وکړي مهرباني جی بل سوال بدنه جی دا وکړمه دا مدر پارٹی چې کومه ده نو دا به څنګه چلیږي د دې خو چونکې سربراهي دا موجودہ چکم ایم پی اے دے افتخار علی مشوانی دے کئی دغه بارہ کرا تا د خپل خیالات و اظہار ہو گئے
جی مدر پارٹی زمون اہم پارٹی دا آغا آغی سر بمونگ چلی گو پاکستان تحریک انصاف لیبر ونگ زان لے او سٹرکچر دے دا یونین کونسل نوال دا مرکز پورے زمون زان لے مرکزی صدر دے مدر پارٹی زمون خپل پارٹی دا سو پورے زی چکل صدر آغستم نو ما دا خپل ریجن صدر تو امدہ ویلو چونکہ آغوی ما تا اپروچ کلو چا دل تا علو صدر ما آغوی تا یو خبر ڈیرہ کلیر کلے وا چا صدر سب گورے زا تاسو ما صدر علی خوز نوکری نشم کولے دا چا زا بیا صدارت کو لکه دا نه شم کولی چې یو کس ته به ویم چېره دا بس دا زما نیک شو ټیک ته زه به دغه کوم نوکری د چا نه شم کولی دا نه شم لکه دا به نه شم برداشت کولی چې یو سړی به سربرایي کوي انډایرکټلی زما او هغه به ماله ډایرکشن راکوي چې دا والا او دا مال او دا ماله زه به ښه ټیک ټاک د پارټۍ په حق کې د پارټۍ د مفاد ته به ګورم د پارټۍ کارکنانو ته به ګورم زما په خیال دغه شی چې کوم دی مونږ به ورسره خپل کوآپریشن جاری ساتو خپل کوشش پکو کو سوک مونږ سره پلار راځي خو ډیره خدا کو سوک پلار نه زه بس الله دې دغه عمل شي مهرباني جی بل تپوس په دا کما کو زوی ما چې په پاټه کې دی وخت کې ګروپ بندي دا نو دغه بارا کې تاسو سو وایې پاټه کې ګروپ بندي خو هر ځای کې هر پاټو کې دلته چونکه ارسه عمران خان په سيزي گروپ مندی دل عاطف خان دی او دا سی ایم صاحب والا غٹا سلو فی الحال عاطف خان خاموش تھے اغم چونکہ دا گروپ بندی دے سے اشارہ نہ ورکڑے خو چکم داغا مخالف تھی مردان کی نو آغا دی شزل دا گروپ بندی رنگ ورکئی زما غوی تا دا درخواست ہے چتا سو مان دے عمران خان اور عمران خان نپس دے عاطف خان ڈیر احسانات کڑی دی لہٰذا عاطف خاموش تھے نو تاسلم پکار چتا سو خاموش پاتے شدی شزل دا گروپ بندیان و رنگ مو ورکوئی بس پارام کے نے چکل و خرش بیا بگور مہربانی جی د تخبه کې جی ابول اوس دی مینا بازار کې په یو دکاندار باندې سر ډزې مزې شوې وې او بیا د تاجران روتی او روډ موډم بلاک کړو نو دغه بارا کې راته د خپل خیالات او اظهار وګه هغه بارا کې هم دی او ډیټیل خپل لغه انټرویو شیر کړو هغه کې خدای دې چې زه خو زما خو تاجران ته مخ کې ویلی وسم وته دا کوم چې موږ خپل والد سه بيدل او 20 سال سره درودلتا او هغه کینو ګروپ بندیان وي ایشیز نو په تاجرانو کې زکه تاجران په یو پلیټفارم باندې متحد زما دوی ته همدا ریکوست دی چې تاسو مهرباني وکړئ یو پلیټفارم باندې شئ یو ځان له یو تازر تنظیم جوړ کړئ اغون دکانداران دا دکاندارانو سره سره ګیمونه مه کوئ خپل سیاسي سکورنګ لپاره نقصان چا ته ځي دغه مشرانو ته نه ځي نقصان ډایرکټ دکاندار ته ځي دا یو واقع نه دا فارنګ والا دی نه مخکې ډېرې واقع شي بل دکانداران والو خوري او دا مشرانو بیا د هغوی په سر باندې کمپرومایز وکړي نو چې څو پورې تغبۍ دا خلک یو شوي نه نو هغه پورې همدا قشن ته کې وال خوري او وزدی و عمدہ قالی بیا مہربانی جی پاکستان تحریک انصاف چھ کم ادنا کارکنان دی دوی پا ارا مسئلہ کے اگنور کی گی دوی سر نہ صلاح کی گی نہ وہ سر مشورہ کی گی دا لان دی چھ کم کارکنان دی دغ بارہ کے تاسو سو آئے نہ کو تاسو ڈیر ضروری کوشچن کو پاکستان تحریک انصاف چھ چا جوڑ کڑا ہو پاکستان تحریک انصاف تو پر چھ چا منڈے والے وی آ غرق دیا گا کارکنان هغه د پرایم منسٹر په وجه باندې دي غرکا چې دلته کوم لوکل لیډرشپ ته د هغوی د وجه چې کوم لوکل لیډرشپ ته پته ولګي چې یاره دا کارکن اوس لږ تیز دی ما نه به تپوس کوي زما نه به کوشچنس کوي هغه د هغه په مرۍ باندې لاس دي هغه هلته مخالف ډلې ګوري او هغې هغه راغورځول د تحریک انصاف ورکران ډېر مایوسه دي دلته کې ډېر زیات لوکل لیډرشپ نه ډېر سخت مایوسه دي هغوی په مایوسۍ کې دي صرف هغه کسان خوشحاله دي چې چا ته کلاسپور ملاو شوي د چا کور والا نوکران شوي دي سه کلاسپورو کې د چا رور یا بل څوک کلاسپور شوی دی هغه خوشحاله دي هغه تقریبا 20-25% باقی 70% تحریک انصاف کارکنان ډېر زیات مایوسه دي هغه د مایوسۍ شکار دی او د هغې شاته وجه چې کوم دی هغه دلته لوکل لیډرشپ دی مهربانی جی داو ندیم شاہ خان ایڈوکیٹ دا خبر اتر تاسو واورې دی امید ساتم چې دوی خبرې به ستاسو خوښی شي او دا آئنده پروګرام پورې زه ستاسو نه غواړم اجازه تاسو ته بیا زیری ګو د نوې میلمه سره وسلام